څه خبره ده جاویده؟ پلالنم در زما شانی ولی ده کله چې ته ما ته هر ځلی داسې زنګونه وایې نو خود خو به دې شانی سي. زه به په هغه باندې پام کوم، ته بیخي ډډه وسه. هغه د دې له امله تا پسې ده چې کوم ثبوت پیدا کړي. کومه دوسیه چې تاسو راکړې وه هغه مې وکتله استاده.
د دې لپاره چې د دې کار وس پیدا کړم باید له ځان نه یو غبرګون وښیم. که اړتیا وه دا کار وکړئ. دا دیموکراسي به زموږ په هیواد کې دومره دوام ونه کړي او موږ باید ځانونه له یو ځواک سره وتړو. تر دې ځایه ستاسو رارسول اسانه کار و. تاسو باید له دې فرصته ښه ګټه واخلئ. تاسو د عمر خوړلو مسله څنګه کړه؟ عمر خوړل یې د پولاد علمدار په نامه کرښه وویسته. لچاویت نه پیدا و د اسکندر یو یو کس به پیدا کم او ټول به رسوا کم. په کوم دلیل دا کار کولی شو رئیسا؟ کوم دلیل ته اړتیا نشته مامتی، یوازې زموږ نوم ورته بس دی. رئیسا، دا سمه ده چې دولت یې په وژل کېدو خوشحالیږي، خو تاوان یې له موږ نه رومرو اخلي. پرېږده چې وایخلي ابتالی، موږ به یې هم ورکړو. تاسو چې هر څومره نیوکه کوئ وی کوئ، عمر خوړلو چې هر څومره د پولاد علمدار په نوم باندې کرښه باسي ودې باسي، که غواړئ چې په سر کې واوسئ نو یوازې یوه لاره پاتې ده. هغه ټول نومونه چې د غره په کلا کې دي هغه باید پاک شي. دا کار به په هغو پیسو وکړو چې د مخدره توکو له پیسو نه لاسته راځي. ښاغلی جاوید به له اسرائیلو سره زموږ اړیکه ټینګه کوي، هغه به زموږ نه ملاتړ کوي او هم به موږ سره مرسته کوي چې د هیواد دننه زموږ ټول دښمنان له منځه بیسي، په ځانګړې توګه هغه کسان چې د سر خلک دي. که د اسرائیلو سره زما اړیکه ښه وای، زه به د هغوی د سر سړی له مخه ایسته کړم او پولاد علمدار به په خیانت تورن کړم. کله چې واک ته ورسېدم په لومړنۍ ورځ به د پولاد علمدار اعدام اعلانوم او خپل ګران زوم به اعداموم. رازا چیزو جان پولادا، که جاوی تاوینی اینو دیر زیاد با خوشحاله شی. اخا قولی هاگوی نمانی، از ما پا فکر چی دوم را ارزخ نلری؟ لریه لریه، هغوی د چا کسان دي؟ د خلیل ابراهیم نږدې ملګري دي. بله جاوید جانه، ځاو جان پولاد غواړو چې نن درشو او ستا سره یو پیاله چای وڅکو که دې خوښه وي. نو که تشریف نه لري پروا نه لري، نو سبا ته به درشو. بی شرف انسان، ډیر خوشحاله شو سبا ته غوښتي و. ولی به خوشحالی کی تو روغ یې درته وویل. هغه ای چیرې نه دی تله استانبول کې دی. اخی چې کوم بل کار به ولري، اخی ونه غواړي چې موږ پی پوه شو. خو زه په دې نه پوهېږم چې اته ولې د هغه په اړه منفي فکر کوې. پوه به شي ماما، پوه به شي. بخښنه غواړم جاوید اکبر سو، لږ پاتې و چې بلیت ووژنم، خو یو ناڅاپي پېښه رامنځته شوه چې کینه کینه مرو جانه. خبر شاین ځینې کسان تښتېدلي دي.
خورته وګوره چې هغوی همدا کسان دي او که نه. نه دا نه دی. ته د کارونو لپاره پیسو ته اړتیا لرې؟ ورشه او له دې خلکو نه یې غواړه. هر څومره پیسې چې غواړې لیکلې مې دي. که یې نوم حق العبور کېدې نو ښه به وي، د دې لپاره چې موږ د مافیایي کلمو سره اشنا نه یو. سوغات سوغات. هو سوغات سمه ده. دا چې د دې سوغات ټولول تا ته څه ګټه رسوي په دې خو نه پوهېږم، خو ما ته یې ګټه څه ده؟ زما د ګټې توان غم مه کوه مرو جانه، پله ګټه وسنجاوه. چې هر څومره پیسې له هغوی څخه غواړې همدومره زم درکوم. خفه شما دیره می خواب آده شما کم سمی للاسه پوره نو سامه ده ما شم ده چی استا که ده اغل پارسه نفای ما خدا چه ده طلاق پریکره ده کرده دیر زیاد خفه شما ما فکر که او چه چلند می تاثره خده ستال عمله نزم فاواده خدا چه طول پا ما فکر می ده بل چه سره وی اوز تاثره ام ده غلط کرده هغه ناولی سړی څه لري چې زه یې نه لرمه ګران یې ښایي چې د دې پوښتنې په ځواب کلم پوه نه شوه بله وروره ساده وکړل کاظمه نه پتم یم وروره هغه ولې دومره ځنډ کوي کاظمه نه پوهېږم وروره باز دی دننه ورشه او غمزه در سره راوله ورېنداره راووته زه وروسته درته زنګ وهم زانت دی پام کوه تا ساده وکړل غمزه فواد ومنله د طلاق په مسله کې کومه ستونزه نه جوړوي ښه سمه ده کور ته لاړ شه د شپې به سره وګورو شمه ایستا که بیلوت ها زه چا تا وایم اوخ اغلیا خدا آغا جلی غوڑی چه طلاق واخلی فواد سوایی آغا مو منلا آغا انجلی ده سور بیورکا چیزا مون پڑا خلا بنده وسطی نور کرونه زه خپل علوم خاغلیا سمه ده رانه خلیل دزه
اڅوک راغله میرمنی د اسکندر لور ما ته ویلی و چی نن بدل ترازی خو راغله اش میرې تر سره نشته زنګ ورته وهای زنګ ورته وه خو جواب نه ورکوي پیغام یې ورته ولیګ تاسو ولې دومره بیړه لرئ چې د اسکندر لور وینئ ورته مې اندېښنه ده د څه لپاره څومره چې ته د اسکندر د وروسته پلانونو په اړه فکر کوې زه م غواړم چې د اسکندر د تیر ژوند په اړه پوه شم په نړۍ کې به هېڅ داسې ښځه نه وي چې ماشوم یې د خپل پلار له اصلیته خبر نه کړي هلده زه ای برو، زه موچار که اسما ده گرانه، ده اوستر زم خمور جان ده خدای پامان بخیل لارشی لوری چهر ده زلور جانه بولا درغلی، ده باندی ده سبات بیرتر ازم ازم اگزم ده باندی ده والد درنان راتلو ورتوانه باین کوم بل وخت لاره داسې څنګه کېدی شي نور چانې تر اوسه روانه وتې برو ازویه زر جمن یمه ازویه دننه کور ته راشم کوم بل وخت به درشم خاخل بل وخت بهم راشي زویه انشاءالله دی برو سره به کومه بله ورځ راشو زه در سرش منه کوم ابرو تا وای چهار تا پا تمایم ای خدا آس مک سره بکر نیو باماز که موبایل تا شفات و روز از ازویا ابرو چای تر کرده مهربانی وقا بخن اغوارم کوری اسو کت برده دانو سه خبرت بخیر رغلی ازویا خپل کرده ده و باسه آرام آوزه دادم خپل کرده نه هم دست سمت اوهی بس هچی ها میدن بندر لو باکو کنه نو ابرو ویل چه ما تا خورل دخو داتا سوای پلارا ما توکه کولی کورتی دی ما ترک زویا ستاسا پی اجازه زبخ پلا سونه امید ابرو جانه که داشی را تلا رو خواهی داشنب حقی خواهت دای حال تا دای دل ترش دست کول لری؟ هو نو رای وړه چې راسره وصله ده هسې نه دم د پلار دومره نه خوښېږم چه وصله یې راسره ولیده بیا به شروع وکړي ولې درسره ښه نه ده ګرانه سبا ته یې لومړۍ کاري ورځ ده ستا په نامه مې یو ګېډې ګلان ورځپاڼې ته واستول ښه کار دې وکړ
لومړی باید میلمه پیل کړي. د استخبارات له رئیس سره خو دې اړیکه ښه ده کنه؟ هو ښه ده. هغه مې له پخوانیو ملګرو څخه دی، ډېر ښه پېژنم. د پلار سبانۍ مقاله مې درته ولولم. اسی کوې لور جانې، چې سبا ته خبره شي بیا به یې ولولو. کولی شي چې راته یې ولولې؟ د نړۍ د مسلمان منځ کې بدګماني ده او که ورور ګلوي دوبا ما په ټاکل کېدو مو تعجب ونه کړه. د دې لپاره چې موږ د فرانسې امپراتور ناپلیون پیژنو، مخکې له دې چې مصر د هغه په واسطه ونیول شي، په نړۍ کې د یو مشهور کس په توګه وپېژندل شو. د جرمني امپراتور ویلیام هم پیژنو. هغه د مسلمانانو د ملاتړ په نامه تر بیت المقدسه پورې لاړه. او یا هم هتلر، هغه د خپل واک په وخت کې بیت المقدس د مسلمانانو ټاټوب اعلان کړ. کلونه کېږي چې د شهزاده چارلز د مسلمانۍ دو خبرې کېږي، او اوس هم اوباما. اوس وخت کې هر څوک د اسلام نوم نه ګټه اخلي، د یوې وسلې په توګه یې کاروي. نو ولې مسلمانان د دې ستونزې هوارېدو لپاره کوم څه نه کوي؟ که چېرته دې ویروس یو ځلې سیمه ونیوله، بیا به ټول ځایونه تر پوښښ لاندې راولي. کله چې دا دین د نیویارک په ضد وي، د امپریالیزم په ضد وي، بیا نو تاسو څنګه د نیویارک ګرو تر پښو لاندې قالینې اچوئ؟ د دې لپاره چې هغه ځان لوړ ګڼي، د دې لپاره چې وایي په موږ پوهیږي. یو ترک سناتور پولیسي جرګه کې نشي زغملی، په نورو دینونو کې د یو مسلمان ممثل نشي لیدلی. د دې لپاره چې تاسو د امریکا په کابینه کې د سوسیالي ډلې څخه یو تن نشي لیدلی، بیا نو څنګه پوه شوئ چې اوباما له موږ سره دی او که زموږ په ضد؟ څوک یې؟ زه یم حکمت وروره. څه وایې ورهنه؟ هیڅ، همداسې راغلم چې تا ووینم. که چیرې ځان وژنه کوې نو داسې نشي کېدی. ته د خپلې ځان وژنې په غم کې اوسه ورهنه، هیڅ د خبرو حوصله نه لرم. وروره، زه نه غواړم چې تا سره خبرې وکړم، یوازې غواړم چې یو کار راته وکړي. په یوه لاس د وسلې نه ګټه نشم اخیستی. زه غواړم چې ما سره مرسته وکړي. په یوه لاس راته د وسلې چل وښایه. ما ډېره هڅه وکړه خو هېڅ مې ونه شو کولی. خو همدا چې د وسلې چل راته زده کړي، بیا به د ټول عمر پورې وړی یم. څوک وژنې؟ څوک نه، خو کوم وخت که څوک راباندې برید وکړي، د ځان نه دفاع شم کولی. کیناست؟ مهربانی وکړه. نه کوم.
ښاغلی داود اسکندر پوه شي چې موږ دلته راغلي یو، بیا به هغه څنګه غبرګون وښیي؟ میمنی جی ورسته زن ما در دول سندره چیر تا بریده لیوه؟ زمان در دول سندره نخوا خیدی مهربانی خونده چیر تا ده؟ خونده ما سر دکت وایلی و خوالی را نگه نی. استاس از ما سندره خو خشوا. نباید استاس ما ترغلی وای. نه داد چیز درغلی وای. هم داد سینه دم. یال چنی یال دزی. بوندا. زبیت تر از ما. دادای چه دسکندر لوردا؟ رازم راست یاسه رازا تاسو کوم څه ویلی وا؟ هو ما تا ته یو امر کړی و، دا پولاد ولې ځان په خبره نه پوه کوي؟ هم د دولت له امر نه سرغړونه کوي او هم هغه وسله چې د دولت نه اخیستې بیرته یې نه سپاري. ورشئ هم استعفا ورنه واخلئ او هم هغه څه چې دولت ورته ورکړي هغه ورنه واخلئ. رښتیا هم چې ښې سندرې وایي. هو رښتیا هم همداسې ده. د اسکندر لور ده نو ډېره ښه دې وویل. ډېره ښایسته سندره دې ویله. ډېره مننه کوم. بیا هم ډېره ښه وه. ډېره ښه سندره دې وویل. ژوندی اوسې. ته ډېره ښکلې سندرې وایي، زما ډېرې خوښې شوې. مننه کوم. ژوندی اوسې. شاباس. یو ګیلاس اوبه راکړئ. سلامانه څه غواړئ؟ موږ څه غواړئ دزا؟ یو مېلمستیا لرو کنه مېرمنی جي. د څه شي مېلمستیا؟ داسې ده چې د ورځپاڼو لپاره یوه مېلمستیا نیسو، همداسې نه ده؟ سمه ده، ولې نه؟ داسې پرېکړه لرئ چې کوم البوم جوړ کړي؟ ما هغه کارونه ډېر خوشې کړي. مې ګرځي خوشې مې کړي. نورې نه غواړم چې اوس یوازې زما لیدو ته راغلي. څه کوې کمقله؟ نن شپه به خیاطۍ راکړم. ته پوهېږې چې څه کوې؟ ځه ورک شه، ته لیونی شوې؟ له ما نه څه غواړې؟ راځه ما سره ونڅه. خوشې مې کړه. ولې مې ټېله کوې؟ تا
در تام چلی دی زیر زبی شرفه خوشی بکن نه از خپل نظر نپچاو نو بیاوالی مونگ تا سنوایی؟ ده خاقلی ارجمند لیکنه میخواخش رو خوزنی کلمه زیگی بی حالا زمان گوختن هم ده وزویا زما پا فکر امریکا تا دیر زیگی او سخت خبری هاقم دستی و رسپانه که چی مالیم رسته امریکا و کی خانه تای دوز لمار بغدنه کبی او که کار میستایی یا واضح دا چه باید تان دا لحچه نبی بخنه خوالا نمی گختل چه خپل کور کده در تماتا درکم زیو او زنناک سرایم بابایلو خپاو او پا گتونو نمغرور کیکم شبه بخیر خاقل شبه بخیر خشم اولاری لومرای زلده چی پلار می لبایلو نو روستا کم سوا نوایم کمی توصیف نو کرای بیا با دلی دلیو گرانه که دهش سباش پا می ملگری رو بولو ما؟ و دوائل چه ملگری ده؟ پا واده که خومو کم محفل ونه نیوا زمال دیری ملگری پا واده که نوی هم با تو ورسر او پیجنی او هم با دوی ایتا او پیجنی سامده گرانه؟ ای برو جانه ستاده ملگرو سرا پیشندل گلوی او ستاده کورنه پیشندل گلوی ما بنده فشار راوری سامده ولی نه ده اقتصادی کڑکیچ کے با پیسے لکومہ کی گی ٹولے پیسے میں آمدہ دی لالا دے سر مغزی ورتبات کم صبر ہو کچھا تو صبر تا ستا ہر اورس پا دین آڑے کی کڑکیچ دے پا مونگ پوری ساڑے لری کمی پیسے چی در ناغوارم پیدا ایکا ستا خبر خسامہ دا خلکم آئے کم در تا جائیداد خو دیر لری تا مونگ تا چا فکر کڑے ہاں دلاو دا گانا فکر دراتا کڑے ٹول دے ستا سوی برو را او سنو ساماشوا زی جائیداد چا کم شمو پا سارے وہ ہم که دیشی چی پا دی حق لیا و سند لسلی که؟ لالا والی دو وقت پا خوش خواب رو زایی کبی کام اقل از ما وقت طول تو زایی کبی لانا دختای دو پتاوی داد وقت زایی که دل ندی سنگشوه؟ دیره کشوه حکمتا ورورا
سامه ده پوش ویسته سنگه ایوه کاره دی؟ پوش فم خیریو سی چا تا خوبا نوه ای کنه ورو را؟ ته چه کول غوڑی او رو نه؟ کم چه نه ورو را؟ ریختیا در تا بایم هیچم نه؟ بخیر راغلی خاغلی خاغل علم دارا ازل اخبر دنده سخ استفاور کهم لهم دی عملت هاست را غلیم دست زر سنگا که دایشیم رستال سا اگر چه ما تایی سامر کردی ما بنده ملندی وحی زباید حقا وزل در نباخ لما چستا پملا فوریده و اصلا نو صدم رستیال سای ما هم خوز ردائی چی نخیستل کیک اجازه رک چل اسکندر سرالی یو بیلی لاری مامیلا بکم زتازو سرداز نشم کبالی باید ویک مونگ سالمان دی هواد که نپریکت هر وقت گیده شی چی تازو بیبسلی کی که که من آورده پیخرم از داشی نو بیا تاسو بندی کفی ما سالور کالا تر چولو خطرناک کارو نکلیدی سکندر نشی کولای چه مالخ پلو اهداف و لری وسطی ده اغلوی موخه داده چه ما بی واکه کی خواست دا اجازه نور کم اگوی تا وای چه خپلو کارون رو تفهم بکی کم غیر قانونی کارونه کی هی سوگ سماده اجازه پرتا چرتا نشید لای او هی سوگ باید اغا سکندر سر زانو نوهی موگ پا دم راندازه احمقانه یو چه اغسی مده اسرائیلو تر ملاتر لانده نه تا دا بلو سد اخ کاراده چه هیچو کم دم را احمقانه دی چیز مونگ پا ورانده او ودریگی خو مونگ والی لطاسو چخم لاترو کو لطاسو نه مونگ دیر ساده شهن غارو لطاسو نه اوازی تکنالوژی وسیلی غارو او بلا خبره داده چه دی تکنالوژی وسیلو سر زین ساده نور شهن مونگ غارو خاغلی او حق شهن یو اندازه وسیلی او مهمات دی خاغل جوید درنوی او مدبر شخص دی کومران دزی چې وکړه هغه د قدر ورده هغه د لپاره چې تاسو خپل موخه ته ورسیږئ چې هرڅه مو لواسه کیږي هغه به وکړو خدای دې تاسو نه کموي یا وازی
استاسو په کسانو کې داسې خلک شته چې له ایران سره کله کله ښې اړیکې ساتي. هغه کیدای شي چې نورو ته یو پیغام وي. همدا چې زه خپل واک ته ورسېدم د ټولو غم به وخورم، تاسو فکر مه کوئ. د وسلو هغه کار په اړه چې د عربو له خوا نه د اسرائیلو په مقابل کې ترسره کیږي څه وایې؟ زه درسره ژمنه کوم چې زما د معاونیت په وخت کې به آن یوه ګولۍ په عربانو نه خرڅېږي. دننه لاړ شئ ښاغلی خلیل ابراهیم، دلته به مو ساړه وشي، هیله کوم. ګوره چې څومره هوا ښکلې ده، پرېږده چې لږ تازه هوا واخلو. سلام علیکم. وعلیکم سلام ماما. اسکندر که ټوله شپه ورځ تا پسې وي جان پولا، نو څه به کیږي؟ کوم غلط کار خو دې نه دی کړی؟ داسې مه وایه ماما، زړه مې غواړي له جاوید سره داسې کار وکړم چې 15 کاله زندانی شي. جاوید ویل چې نږدې ده لیوانی شم، هېڅ نه پوهېږم چې له دې سړي سره څه ستونزه لرې ګرانه. ماما تاسو ته نه هسې دفاع کوئ، ولې داسې کوئ؟ ولې به نه کوم، جاوید یو مېړنی سړی دی او له دې سره د اسکندر ځانګړی کس.